بسم الله الرحمن الرحيم نن په داسې چیلنج کې راغلی یو چې یو پلیپ د چاراشي او دغه پارسل موجود دی ډبل پلیپ شو دا دوی نو یو سٹارټ کو 1 2 3 سٹارټ دا سٹارټ کې دوه مخ کې یو صرف دغه چې دا د جاوید ته ډالې په سعودي عرب کې څه مو به کوم اگر موږ د ویډیو شیر موږ ته ویډیو ډالې کو نو جاوید دا ته ډالې کو سپیشل سلام سلام هغه پر سپیشل سلام علي جاوید بسم الله الرحمن الرحیم یو سټارټ سٹارټ شو